ژوندون تلویزیون ډیر درنو او قدرمند لیدونکو السلام علیکم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به اوسیږئ. دغه یو ځل بیا مونږ په لاسنیوي خپرونه کې ستاسو ملتیا کوو. خدای دې وکړي چې تاسو هم خپرونه تر پای رسره وګورئ او نن په دې خپرونه کې چې کومه نادار او فقیره کورنۍ میلمه ده دې سره مرسته وکړئ. لکه د تیر په څیر باندې به نن بیا داسې یوه اړمنده کورنۍ تاسو ته پاره راوختې چې په ژوند کې ډېرې ستونزې او ډېر مشکلات لري. دا کورنۍ د سروبي ولسوالۍ څخه راغلې، فقر او بیچارګۍ تر دې زیرا رسولې. دا چې دا کورنۍ نورې کومې ستونزې لري او د دې کورنۍ ستونزې څه دي، د دې منظور کاکا څخه به اورو. کاکا ستړی مشې، په خیر کاکا جانه، که تاسو راته ووایئ چې ستاسو په کورنۍ کې څه ستونزه ده، څه مشکل ده؟ زما چې دا ورځ ما په راسي چې زه دا پښې وغځم او دا ما پښې سیاسې وغځم، پښې اوس راټولې ځکه چې قانون مې ته تل درې پتلو په کوټه ته کې قانون وښي زه مې هغه کې څو روپۍ د میاشتې نه اخلي، هغه پیسې نه لرم، هغه هم بل څوک اخلي. نو اصلي مې جواب راکړه، زه اوس حیران وکړم چېرته لاړ شم. زه اوس څوک بندونه دومره مده داسې هغه پیسې اوس هم درواسي اخلي، مې اخیستم چې د دشته مې کومه نه کول لرم، نه زه تهران څه شي زه غم وخورم، زه دې اولاد غم وخورم، زه معیبه که زه به د کور غم وخورم، زه به ته چه شي غم وخورم. برم ستونزه هر مشکل راځي، باید موږ او تاسو یې دغه په مقابل کې ودرېږو. هغه هر څه چې وي د الله د طرف نه وي. نور د ژوند وضعیت مو څنګه ده؟ په کور کې د خوراک دپاره څه شته؟ نشته. روژه تېره سو، په روژه کې څه و د خوراک دپاره؟ که نه تشوی څه بس یو چا به کومک راسره یو چای به که سبا یو کاسه چې کتاب به راته راوړي او ډوډۍ راته راوړي. یعنې داسې یم چې سبا به ګته حیران یم څه وکړم. نو ټول خلک حیران دي چې دا څنګه ته دا دوه درې کاله ته جای په جای کور کې پروتې مریض یې، دا ته چې یو خورې څه شی کوې څه شی نه کوې، او ټول خلک ته حیران دي. نو یو الله مینې چې ماته تېرې الله نور په کورنۍ کې د مشر زوی څوک لري؟ دغه مشر زوی خاره او کوټه جوړه کړې کې پروت دا وکړه بس هیڅ کوم نشته. الله درمل کور اوس هم سروبي کې نه ترې پروت. سروبي کې څنګه سره مرسته نه کوي، کومک نه کوي در سره؟ نه که چا کومک کوي ما چې مو کتل هیڅ کوم نه لرم. بغل الله هیڅ کوم نه لرم. ورونه دوستان تر زمان هیچوک نرشته، هیچوک مایه بس نه بارم ده مرکی، تولی خفه ای؟ ده خون رم ده خفه ای مورد بچه همه بارو آنه گیده میده می مایی پاده خون رم ده زیران پکرونی ده بچه همه رو خوار زاری چرقم خون سیریگی کننگی. Nu mă duc la lima, dar eu acordam de năștă. Căltură mă năștă, este până acordam de năștă. Aram la cală. Acă la pătăr, fi cală, de trei ani să mă. Nu dă să ne zită răgălăm și bas. O să toane la zan tata iucu. Era ni se cea locum zios. Nu, în țăva, دا وګانې په لاس راځي. ما ډېر راځو کې پاکستان ته راځو.
asta nu vreau să plan mult. Bas, că la dată, bă. Că nu, la drept că almohi mă acolo, carcă, caricări. Vreau să mă adresă cum e așa, ți-a lor să adresă. Să la gândul că ta sunt adresă, că la gepe ce curte plăc. Bas, ziua la mine se chema mașinare, ți-a altă de viață, la fel. Mă da, mai el mai ies, pură ea bucea lui pe dacă mă afli, să fac cu ăla, ce să. Că la de răbani vreau. تل ډیره خفه د خپل اولادونو د معصومې چیري چې ګوري د دوی د غریبي چې ګوري د خپل خاوند د معلولیت چې ګوري څه ته ډیره خفه یې څه ډیر زوري دا د خپل بچانو هغه مې زوري زه هم ولې داسې ژوند په ماراله داسې هغه په ما ولې دا یل به مې زه څنګه کوم پار زار مو به دې مونږی دا مې هغه یې نه کالي نه هغه یې سره خال خان دی وانا ان پوری سزم ده کور مور کی کار مار کو ما خال سره کو ما مو ما کو ما ما غم کی میرے میں سکر سی نور ورونا پلار چوگنری دے سره کوما کی نشتا نه یا ورو می دا ہم دے دا پلار می مور دا ورورم شهید سلام علیکم در خیدات بودم یعنی در سرای چو کمک نکی چه در سرای مرسته نده کلی خو برا اخ افرین برا گل نم دی چه با؟ محمد جانا محمد را را خی ای ای فقیری او ناچاری څومره خایسته چیرې بدرنګ کی څومره انسان زپی څومره انسان غمی څومره چې انسان کله خایسته هر څه برابرې هغه به نور خلق په ماینس کې بی اعتبار ای بد اخلاق به هر څه به چې لکه هم یو څو لري هر سړی به قدر کوي هر سړی به احترام کوي دا دومره ناچاري دومره فقیري یو انسان دومره وځپي دومره خفه کی چې د هغوی هغه څیرې هغه هر څه ورته خراب کړي تاسو دا ماشومان وګوره څومره ښکلي ماشومان دي خو فقیرۍ
په چیرو کې ورته خندانه ته پریښودلې د دوی هغه ناچاري چې د دوی د هېڅ څه یې نه دی ورته پریښودلې خفکیگه ما جاره ما دا هر چه الله را وستی دا هر چه دی الله دی دی الله را طرف ندی پا مونگ بانده زو پیگم چه ستا پزرگ که غمونه لیر دی ستا پزرگ که دردونه لیر دی زکه چه ته در خپل اولاد تا چه دوی گوره دوی در نصق واری دوی در تیو چوائی تا پی خفکیگه زکه چه واری در نه زکه اولاد تاو بیا ماشوم طفل په څه پوهېږي په هېڅ نه پوهېږي بس الله دې په موږ ورحمېږي مخکې تر دې کاکا جان ژوند څنګه و ښه وه ګزاره یې کوله چلې ځې بس ما درې سوه روپۍ مې واخېستې دیاړې مې کوله د سرک سازي شرکت کې نو د میاشتې نه سوه ما سر مې کړی دلته رسېدل ډوډۍ بس څه کوم خلاص ته مرز زوی مو دا تا دا کابل کې لیک خو دې مې نه نه دې دې تا دې نن څه نیمه تا زه هم کول دا تر کې دا کوم تر کې دا ما دې یې زه دا کې پوځم باندې بس څه دې ما مرګ شي ورکه نو دې چې دا مېرم اختر د پاره دې جامې کړې دي ولې نه دې کړې روپې نه لري څو روپې درکو جامې اخلي ها که پیسې پیدا شي ځان د پاره جامې اخلي څو جوړ جامې واخلي یو جوړ مې ځان تر چپلې مخله ها مورکۍ د دې خپل اولادونو ته چې ګورې چې دوی جامې نه لري او جامې خراب لري د خلکو اولادونه ګورې چې وای هر څه لري جامې ښې دي هر څه یې ښه دي یاره دوستانو کره ځي ځان ته څه وایې ځان ته څه تسلي ورکوې ډېر نامې ګیراته درېږي گلستانم چه با؟ کار که میری جانا؟ کار نکه؟ ولی؟ دو ها؟ کار بسا؟ هم؟ نکه نکه کار؟ ولی نکه؟ پلار سر دمرسته نکه؟ چه کار که؟ Thank you.
حجانه تاسو خو اوسېږئ په سروبي ولسوالۍ کې دا دومره ژوند دا دومره زندګي په دومره روژه کې در سره چا چې مرسته وکړه کوم بوجۍ وړه کوم شی درته درکړی و که نه بس یوه بوجۍ غنم ورسېد راغلي و که لږ په زوره خبرې وکړه کاکا یعنی یو بوجۍ غنم راته راوړي ولسوالۍ ته کومک راغ یو بوجۍ راته راوړي د خپلو نه څنګه دی کله جب جو کور کې پروت هغه هم کور ته راته راوړي نور هېڅ نشته بس هماغه غنم مې ورکړی هماغه پرې بس نور کور کې غوړي کچالو وریجې هېڅ نشته سر بس په مانه پیسې کله کې هغه پرچې غوړي چې راوړي لیدونکو کاکا جان وایي چې په کور کې مې هېڅ څه نشته صرف هماغه یو بوجۍ غنم چا ورته خیرات یا زکات ورکړي هماغه دي نور هېڅ هم نه لري ژوند یې ډېر خفه تېرېږي ژوند یې ډېر په ناچارۍ تېرېږي خیمه لرم چې زه دشت کې وم زه به خیمه کې وګورم مشکل نه زه کومه کې خبره کوم خیمه لرم خبر نه یو خوسته کې حیران څه چلو د خیمه اوسه مو راسته نشته چې په لار سم چې څه نه چلو ما ته نه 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 غلطي څه کوم نه چه ده خورکی؟ نم دی چه ده؟ دی کورنۍ سرپرست همدغه معلول کاکا ده نو دی به خپلې کورنۍ دپاره څنګه یو څه پیدا کړي تر څو دوی وخوري هېڅ هم نه لري بس الله ده او دومره ساتي چې هغه ژوندي وي هغه خپل حق ورته رسېږي خو د دوی گزاره نه کېږي دوی وایي چې په ژوند کې ډېرې ستونزې ډېر مشکلات لرو خو اوس هم ناتوانه ده ځکه چې د کار کولو وړتیا هم نه لري کار هم نشي کولی معذور ده وایي چې موټر وهلی یم او یو ګردی هم نشته Yeah, no, no, no.
da e golul de racă, bas, da loc cutia, dar eu nu mergea bătărcă. Numai la dansa sunt ce-o zic, de rol e jun harap, cum zic, poate, ara cam jun mă rămân tirs, aș harap, de de jun de harap. De data se doar că tot azi, nu mai da să-ți da mă un număr. Lui de răzma zoi taraka? E ma, tu mi-e răzma zoi taraka. Tau să rău nămână la. Să-r pe unul răzii bandii. Okay. Fata ugar tata vem. Mariam. Tade plar chata var ki plar umur di prigdi zi. Ne prigdi plar plar umur di. Ha? Plar umur di paisi nu dori, nu singa ke. Ha? Si plar umur di pur bandi badala ki singa ke zi. Nu zi. Vale. Foi claro amor na previ. محمد گلالای هم کالی نه لري مریم خورکی می هم جامې نه لري جامې ټوله شلیدلې دي جامې ټوله خرابې دي محمد تنکای ځوان ده ماشوم ده خو دې ته تن جامې نه لري تاسو د مریم خورکی جامې تاسو ته ښکاری یا نه ښکاری څومره معصومه چهره یې ده څومره خندانه چهره یې ده خو The Tanjamin and the Chatul acela chiar a fost. Chatul zburat, chatul pe care a neașteptat. Chatul este chiar. Este tot un lucru. Chatul zburat, chatul este mai bun pentru chiar. Te zic cum este. Crăzăm să vă arătăm de clar. Cu tot chatul. Să eram pe care am. Adun vârtej pe care să gândim de fapt care este. Da, restaurul de studiu. Da, găsesc ceva. Nu știu ce a lăsat. Te bine, trebuie. Nu vikim da mai trai afli kaka. Ja jo kur drip taru ke du yash tar ke. A de zero pe tamana man lagi. Zuba da. Muhammad jana. Rasa mata rasa ras. Mata razi. Rasa kaka ta rasa ras. Rasa. Hai hai. Tarasa, kaka, tarasa. Wale, wale, wale. Ai, afarin. Wale, khafara, Muhammad. Wale. Lidin ku nadarei au fakirei. Da, gulalei Muhammad jan ham khafa kalai. Zaka che dui tsawoleri. Da, ta baham yu tsawolesi. Ai, ولی خفه ولی جالی ها؟ کارپلار که؟
ha. Clar da ha. Alga de mor alta nasta da ha. Na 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 ha. Na na. Muhammad sune ha aleg da ha. Muhammad da ha fagi gisei da. Lidun cu nașari au dar ce dir si. Har ce ur sara harava si. Har ce ur sara dar padara si. Da ce تا کورنی په خفګان کې اوسېږي تا کورنی په ناچارۍ کې اوسېږي دوی به څنګه د ښه ژوند تمه توقع وکړي یو څوک چې د زر افغانۍ د کور د کرایې وس ونه لري نو هغه به د اولادونو د کالیو د اولادونو د جامو یا د هغوی ته د یو څه برابرولو وس ته کومه کوي د مورکۍ جامې د مورکۍ چپړې ټول همداسې دي څنګه د خوشحالۍ اختر تیر کړي تاسو دا چیرې وګورې چې دا خزانې سي پلار خو معلوم ده کاکا جانه که ناجاري ناچاري در باندې ډېره سي او یو څوک درته ووایي چې ته ډېر مجبوره سي یو څوک درته ووایي چې دا زوی دې په ما خرڅ کړه درته پیسې درکوم زوی دې خرڅې نه خرڅې که نه طالع شي نشه نکي کنه څنګه به انسان څنګه وکي بس انا د پرشاد تاسو ګورئ چې دا ته وایي چې لور دې ما ته راغځه به تا ته دوه نمبر ځای درکم خو دیدی وی لور تر ما ته څه فرق ده هغه هم اولاد ده دا هم اولاد ده ولی جاری ولی جاری خورکی تماتو برا نو چهره دی چه؟ دغه د ورور دی ها دغه د ورور دی ها دا واخله نشه زانه دونکو تاسو وګورئ یو ماشومه چې خپل ورور ګوري نو څنګه به دې جوړ شي خپل خور چې هغه هم د ووده تو کلو ده هغه په یوه ورځ ځمکه ته غواړي په دوه کوټو یې ترېنه غواړي وایي چې دوه کوټې به درکړم لور دې ما ته راکړه صحیح ده زه دا خو منو چې لور د بل چا د کور ده دا خو درسته ده چې لور د بل چا کور ته بدېږي اما چې ماشومه لور ورکوې ځان ته د اوسېدو ځای پرې اخلې دا به کوم زړه ومني چې ته یو چا نه د هغه ماشومه لور واخلې او هغه ته دوه کوټې ورکوې یا هغه تا ته زوی خرڅ کړي او تا ته ووایي چې زوی دې په ما خرڅ کړه زه به درته پیسې درکړم تاسو وګورئ د کاکا وګورئ خپل اولاد څوک خرڅوي چې ناداره شي مجبوره شي حتما یو کار به کوي څه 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 مرګ او ژوند د الله په لاس کې ده هېڅ خفه کېږم مه دې لور چا سره په دوه کوټو بدلوه مه دې خدای نه خواسته خپل زوی چا ته ورکوه بس دا ژوند ده تېرېږي درمونې لیدونکي وړاندې دمې ته ځو
د دې څخه بیرته راغلم ملتیا مو کوي جان چې دا د سوربین راغلی سوربی ولسوالۍ نه راغلی د فقیرۍ او بیچارګۍ څخه دلته راغلی ډېر مظلوم سړی ده ډېر عاجز انسان ده خو دا چې فقیرۍ او خپل مظلومیت تر دې ځای رسولی غږ یې تر تاسو رسولی او تاسو یې مرسته مو کوئ تاسو یې لاسنیوی مو کوئ تاسو خپله قضاوت وکوئ چې څوک د یو نومره ځای دپاره خپل اولاد بدنی خپل اولاد ورکی چې په غبن ځان ته د وسیدلو ځای واخلي نو تاسو فکر وکړئ چې دا انسان به څه لري کوټه پرما چې کوټه مې ده سره زار کوټه سکه وسی هغه یعنی څنګه خل راشه ټایې سې هغه نه سې کادي هو تا دی په بس ستان راته نو دا زار کوټه پرما نه دا کوټم تاګ کړو خو درما نه درو اوس راته وایې چې یا دې شروع کوڅه دوی درا کې یم شروع کوڅه بس نو څه چې بار خو زه څو ټول چې کا چاته زور سم چاته وسی ما ته کوټه جوړا کاته زه کران لرم بکراو وسی بکرا خو سره څوک نه پریږدي نن سبا کراو نه کې بس ته یو ورځ بار کړه زه اوس د خیمې وسم نه لرم چې دا کې ته خیمه وسیږم خو زه حیران چې ته لاړ سم چا ته وژاړې چا دا به پرې ته کړې هیڅ څوک نه لرم دغه به یو الله بس د دې ځای کرایه هم درباندې پاتې ده کاکا کرایه هم درباندې پاتې وي کراو خو مخسلي ورکو ده کړې دا ته څه چې خبره کوي دا ویدیو تا کوټا درکو دا کوټا دغه وسیګ نن دا کوټا هم دا کرا پوڅ ورکړ اوس اسه یو باندې کرام باندې تر دې سره اوس اسه دا زو بجې درکم دا ورته راک اوس دا کوټ شي څنګه ته وای او کرا باندې دا دوه کال ما ورته مو بس نن دا نن سم اوس اوس سره نه چل ته چل وکړ بس ها اوس نور در نغواړي چې نور ورکه بیا د پکور کې پریږدي او کوټه تو کوټه ورکړ محمد جان اما حمدا اوکی دا اولادونه دی کان دې وخت راغلی چې په کور کې سهار غرمه بیګا چې نه خوړلی ماشي بیا په نهار کې ځي بیا چې خالتي شهر یادی واغښه کړی بیا ځین ما خاطر زه تاسو ته لاره ورڅخه سو تر دې اوسه پرې خپل ولادونه ته کومه تاسو د شیدو پیسې نه لرئ چې د ماشوم د شیدو واخلئ
محمده محمد جانه شوخی ما کوا خا کاکا دا شوم خو کپدیره غم تیریږي نو تاسو به اخر څه کوی څوک در سره مرسته مونږ کی څوک در سره همکاری مونږ کی ته به څنګه کوی ته خپل هم ناتوانه یې څه نه لري اخر به ستا انجام څه وي زم خپلم درته څوک پاره څوک کښې خفه یې ته به د خپل اولاد ته خفه یې زه به د اولاد نه څه خفه شم نه مکتب دی نه درس لوستم دی کاکا خبری واوری چه لور دی مونگ تراکا سبا با تمڑی یا با دی لورگان پاتی تاسو قضاوتو که چه او چو دی فکر که چه تبا مڑکی گزا با نمڑکی ولی تا نمڑکی چه تر دی ماشوم و لور خفل زوی تبایا بیا پا دی ماشوم توب که
او د دې د بیچارګۍ څخه استفاده کوي، د دې د غریبۍ څخه استفاده کوي. ولې؟ د انسان د دې د انسان زړه نشته چې داسې کار ورسره کوي چې ګټه یې نه ورسېږي، تاوان ولې ورسېږي؟ مجبور ده کنه، خو څه ویلې؟ مجبور ده، مجبور د خپل اولاد دپاره هر څه وکړي. اما داسې هم نه چې ته د زړه ټوټه ته غواړې. کمی خود اگر مات کرد پرتی، یعنی دو بسته بالا بر تاوانی، یعنی بسته رای داده، دو ما نسبت به نپخو بود، از این سر چه کار کرد؟ دست نگذاشت، بس، چه بانی؟ توی ما بود نرده، سر به کوچی زد، نپخو داستا شده در جامعه اختر تا مریم جان خور که نور جامعه لری کور که نی لری یو جوڑم نه لری نوری انداز هری جامعه دی اخو تو لشکی دری دی که نه چپنی منده یو جوڑ نری نوری نه لری بیرون چی گرزی نور ماشومان چی در تاویی؟ نوری وڑکی اینجونی چی در تاویی؟ در پول خان دی؟ بیتی سور تاویی چی در پول خان دی؟ بیتی چی مرده نوائی؟ بیشتا کور ترازی؟ خفکی گی نه؟ خفکی گی؟ خواکی نوی سمر جریی دا ناچاری دا غریبی و دا فقر سمر انسان خفه پیی حتا که دیر دستی فقیری دیر ناچاری راسی شاید دوی ماشوم جون دلاسا ورکی سکر چی چی نوی خوراک دا پارا چی بوکی مرگ او در تر چی دی علا پلاس پیی.
محمد راولی ښه راولی څه محمد راولی ښه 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 Piața puma cu că o bebi te racă. Doamne, e ok. Eu s-o mă tă gara să vedă dacă o bebi era nori. Când da nori, dar nu vă odeva. Nu, da, mă, la care nu chepi o bebi. Cu surupe îmi hrăscă la eu. Păi, iau la cracă, mă, la care o altă. Că, păi, iau la grupe ta să ne așteptă eu. اڅنلری نه دي څوک خاله کې واړی او نه دي څوک په خیر او خیرات کې واړی حتی په غمړ کې دین څوک نه خبري وای دا غریب ده اڅنلری او کله لک څو درلو ده تر ټول به مخ کې ته تر ټول به سر کې ته د هر چا به خوښيږي هر څوک به در سره منسته کوي اما چې غریب شوی څه دی ونه درلو ده تر ټول به خیران بمته، چطل بمته، هر چه بته به کسی اینگه چه بس، اکوره نیده قدر من داریدون که دیه کوره نیسه را هم حق مال رو دوازده روانه ده دوبایی سه خمرسته کرده دیر زیاد من نتی که علا ده ورد جانتوی نور که حکمال ورد سخه دیر زیاد من نکو چه ده هر نادار کورنی هر فقیر کورنی سره مرسته کرده دوازده روانه ده کورنی سره هم پرسته کرده داریم که که دوازده روانه حکمال ورد دوبایی سه خمرسته سره کرده او تو بورنو چه پیران که پیسی طوله کرده بی او شل زرابانه طوله کرده بی چه څه پیسې موږ نورو کورنۍ ته ورکړي دي او هغه څه پیسې باقي پیسې چې پاتې دي هغه موږ په خپرونه کې دوه زره پرون ورکړي وي او هغه مخکې کورنۍ ته مو ورکړي وي چې موږ سره هر څه ستا غورنو چې د ایران څخه مرسته کړې وه ډېر زیاته مونږ نه تي کوو دوه زره افغانۍ دې کورنۍ ته ورکوو دایم زر دایم دوه زره او الله پاک دې غورنو ته مجبور نه ورکړي چې د ایران څخه مرسته کړې ده او مسلم هینس د کورنۍ سره د وریجي غوړي چای بوره لوبیا تر خرما پورې د کورنۍ سره مرسته کړي او مسلم هینسم په اړه خبرونه کوي هر کورنۍ هر نادار فقیر کورنۍ سره مرسته کوي او همدارنګه پاینده محمد احمدی ورور هم د کورنۍ سره د یو ډبې کلچو مرسته کړي الله پاک دې وي ته هم جنتونه ورکړي د ټولو څخه ډېر زیاته مننه کوم د دغه سي فقیر او نادار کورنۍ لاسنیوي وکړي ځکه چې تاسو موږ او تاسو لاسنیوي ته اړتیا لري واقعا هم چې نادار کورنۍ دي فقیر کورنۍ دي الله دې تاسو هم مجرونه درکړي تر بیا چې موږ ستاسو چوپړ ته زرېږو د یوې بلې نادار او فقیر کورنۍ سره په الله مو سپارم په مخه مو ښه وخت ولرئ